زه د یو افغان په صفت د خپل ملت څخه ما غوښتنه ده د هغه مې ده چې خپل افغاني ملي هویت د ساتنه کې باید موږ بشپړ ونډه ولرو او د دې ساتنه باید په درست ډول سره وکړو او د دې ساتنې لپاره باید په کیپو استعمال کړو چې کیپ کې پیسې استعمال کړو او د غوړ لاس او دغه څخه باید نگهداري وکړو باید په غوړ لاس باندې پیسې وانخلو مننه.